سخن هفته. ز ټول ته سلامونه وړاندې کوم. متاسفانه په اتو میاشتو کې د هغه وخت نه چې طالبان بېرته د اسلامي امارت دې جوړ کړی، دوم پړاو یې جوړ کړی، د ښځو او نجونو حق پامال شوی دی. په تېرو درې اتیاو کالو کې ښځو او نجونو په دې مملکت کې د ټولو خپلو حقوقونه برخوردار وو. هغوی مکتب ته تلل، پوهنتونونو ته تلل، کار یې کولو. ښځې د افغانستان نیمایي نفوس تشکیلوي. دا تېروتنه د طالبان لخوا یو بشري حق پامالول دی. نړۍ ته دا موضوع ډېره مهمه موضوع ده، افغانستان خلق تا دیر مهمه موضوع ده. کنجونو مکتب تلار نشی او دی دوم دولسم سنف پوری طولگی پوری درس و نوایی، پس ده سو کلون نه مون به یو متعلم فارغ تحصیل و نلرو چیست چه اغا عالی تحصیلات که شامل شی، پانتونون رو که درس وایی، داکتران شی. دا خود دو حق ده، دا که دا طالبان رو پدی موضوع نپویگی، دا خود داد دوی ناپویده. دا خود پا اسلام که نشته چه شزی حق نلری تحصیل و که شزی حق نلری کار و که پا جامعه که گدون و کلی. دا خود پا اسلام که نشته. هیچ عالم دا اسلام دا نشی منلی، هیچ عالم دا اسلام دا نتایده بی. یوازی اغا خلق چه ده حقانی مدرسه و نواتی لیب دانه منی. د سعودي عربستان نیولی تر اندونیزیا پوری او تر مراکش پوری دا ټول اسلامي ممالک چې دي، شپږ پنځوس اسلامي ممالک په ټولو کې ښځې مکتب ته ځي، پوهنتون ته ځي، عالي تحصیلات کوي، ډاکتران کېږي، استادان نه ترینې جوړیږي، متخصصین، مشاورین، پیلوټان، په هر رشته کې. طالبان اسلام د نورو اسلامي ممالکو د اصولو سره فرق لري؟ زه په دې نه پوهېږم. دا هېڅ د په هېواد مین شخص انسان دا نه مني، نړۍ نه مني، افغانستان خلک نه مني. تر څو چې دا راست سیاستونه دلته تطبیق شي، هېڅ هېواد به طالبان په رسمیت ونه پېژني او حق هم دی چې ونه. دا موضوع ډېر مهم موضوع ده. دا د افغانستان آینده پورې ارتباط لري او د افغانستان مدنیت پورې ارتباط لري. دا خود یوازې د نارینه و مملکت نه دی، دا خود یوازې د نارینه و جامعه نه ده، دا جامعه خود ټولو ده، دا د خدای بندگان دی. او بدون د ښځو نه دا جامعه به د منځ ځي.